حدیث کې راځي بلال بن یسار ابن زید رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله فرمایل صلی الله علیه وسلم سمعت ابي يحدثني عن جدي انه سمع رسول الله دا زید وی ما واردلا د خپل پلار نه چې هغه حدیث بیان او د خپل نیکنه انه سمع رسول الله چې د الله د رسول نه اوریدنی یقول فرمایلی من قال استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه غفر له وان كان قد فر من الزحف. دیتا سید الاستغفار امام بخاری ذکر کړي او دا حدیث ابن سنن ابی داود راوړي او امام بخاری په استغفار په باب کې بیا دا استغفار ذکر کړي د تسید الاستغفار وای. یو روایت کې راځي چې دا استغفار یو سړی د شپې څملي وی کنه نو کو د دریاب د زګ عمره ګناونه کړي م الله معاف کوي. د دریاب د زګ عمره چې دا استغفار یو ځل وای. او دلته حدیث کې وای چې د الله نبی ویلا چې دا کلمات ویل استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دا کلمات ویل غفر له د توبه بخنه وکړي شیا وان کان قد فر من الذهب اگر چې دا سړی تښتېدل د جهاد نه ولنو ځکه د میدان د جهاد نه تښتېدل دا کبیره ګناه ده. خدا د میدان د جهاد نه ولې نه دی تللی خدا کلمات ویل. دا کلمات یاد کړه سهار او ماښام